أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. سورة النحل زمانہ دے نزول دی صورت دے سلور زائن نمون معلوم ہو. نمبر اول آیت نمبر یو سلو اختم کی دے ہجرت ذکر دے نو دا ہجرت دا مدینی ہجرت نہ دے دا حبشی ہجرت دے آغا والا. آیت نمبر یو سل شپت کی اللہ تعالی وی عظیمت دا دے کہ ایمان با نکلت ولاڑیا کہ چا او جلی شہید بشے خو که ده زان بچ کونو ده پارا سمشتبه خبره ده اکرا خزره ده پا ایمان مطمئن ده نو ایمان تا ده بیاس خطره نشتا نو دینه پتاو لگه ده چه ده آغا دورو چه مشرکین مکه خلق پا زور بانه ده اسلام نو واپس گردول خلق پا زور بانه. نمبر درائم آیت نمبر یوصل دولس یوصل دیارلس او یوصل سوارلس کی اللہ تعالیٰ دا ذکر کئی چی اہل مکہ دا بین الاقوامی تجارت حاملو ایکسپورٹ امپورٹ ہر سبکی بے دریغو خوچی دا پیغمبر او دا قرآن نے انکارو کر نقدہ پہ قحط راوستو تا سن قحط وائی او آیت نمبر یوصل پنزلس او یوصل نولس اغیر که در سوره انعام حوالش ورکره شویده در سوره انعام یو مسئله داغی حواله ورکره شویده نو دین پتا لگی چه دی سورت او دا آغا سورت نازله داسی یو برسر نزده شویده نزور یو برسر نزده شویده. موضوعات دا صورت موضوعات میں سبجیکٹس ٹاپکس نمبر اول ابطال دا شرک. نمبر دویم اثبات دا توحید. نمبر دریم نتائج دا دواڑو. نمبر سلورم زورنا یا رتنا کافرانو کا تاسو رتنا وای سړی داس په خبره چا تاوکی موږ رتنا وای تاسو وای رتن. ابتداء د صورت عموما خو الله تعالی بطور تمهید او بطور پریفیس په دې سورتونو کې یو دوه آیاتونه ذکر کوي ابتدا کې لکه وې تلک آیات الکتاب دا دې کتاب آیاتونه دي دا تمهید دی سرنامه سرنامه دا غي نه پس بیا موضوع ته ورسي دا غي نه پس بیا سبجیکټ ته ورسي خو د دې سورت اسلوب یې بدل کړ بس دې کې دا واره پړک ورکړه سیورته ها دواره داخلو ورولا چی اتا امر اللہ فلا تستعجلو دا خدای عذاب پا دروازہ حاضر دے اس جلد بازی میں کہوئی اس عجلت میں کہوئی نو شروع دا صورت بغیر دا تمہید نا بیا دا کائناتو ادا انسان دا پیدائش دلائل دا منکرین و اعتراضات او شبہات او داغی جوابات
دا حق نہ چینکار کے او باطل بانے ٹیم ولاڑے نہ پاگے بانے ترک ور کرے تخویف ہوئی ورتا عربی کا دسو تخویف دا خوف نہ دے یارے ور کرے دا کیا انجام ہے تے معلوم دے او دا خبر پکے ذکر دا کہ دا عمل او دا اخلاقیات بدلون دا دا دین تقاضا دا چی دین کے نو عمل کے دن چینجز پکار دی چی دین کے اخلاقیات کیوں باید چی چینجز رشی او بیاد آگین آباد تسلی دا او انکریج کول دی پیغمبر علیہ السلام ہم او مسلمانان ہم کنسول کہیے اب انکریج کہیے او سور انعام کی دا ذکر ہو چھ دے پیغمبر نا غختل مونگا ایمان نرادو او ترا دا یر راکے چی عذاب براشی او دا عذاب راضی ہو لینا ذری را والا دا عذاب راضی ہو لینا ذری را والا نو اللہ تعالیٰ وی را دے اللہ تعالیٰ وی را زانیز دے ٹیکساس تراور سے اتا امر اللہ راغ عذاب دا اللہ فلا تستعجلو ہو تا سو عجلت وائی بولتا حیث پس وائی ہاں او کنا تا سو عجلت وائی کسی لفظ استعمال ہوئی حیث ایچ اے ایس سی ای عجلہ عجلہ اتا امر اللہ راغ عذاب دا اللہ فلا تستعجلو ہو اس عجلہ مکوئی راغ عذاب دا اللہ اس عجلہ مکوئی تلوار مکوئی خط تلوار وائی تسا اچھا ما خوئی نو تلوار نوائی نو دکو جمع علت ہوئی اتا امر اللہ راغ عذاب دا اللہ فلا تستعجلو ہو نوجلت مکوئے سبحانہ و پاکی دا اللہ تعالی دا و تعالی اڈیر روڑ دے غم آئے شرکون دا آغا بتاننا چی دی شرکان جوڑے اللہ تعالی سر اللہ تعالی وہی زمان ذات دمر لوڑ دے چی دا دی ماس رکم شرکان جوڑے ماس رہی نسبت و مناسبت سدے ماس رہی نسبت او مناسبت سدے فارسی کوئی چی نسبت خاک را با عالم پاک سوئی چی نسبت خاک را با عالم پاک اللہ تعالیٰ وی شرمے گئی نا دا دا نیکان و خلقو سٹیچو مجھو کرے دے ماسر شریکان کوئی اتھول زمان مخلوق دے دا مخلوق خالق سر دا شراکت سا نسبت دے ينزل الملائکتا اللہ تعالیٰ نازل فرشتہ بالروح وحی سرہ بالروح وحی سرہ روح قرآن کریم کی دوال تولی کا چی روح یو آغا ایلیمنٹ او آغا جوہر توئی چی انسان تے جوند ور کر دے اگر تصور آغا ایلیمنٹ تے انویزیبل چاہ تا معلوم دے خصوص تے انکار کولی شو فرید خانہ انکار تے سو کولی انکار تے سو کولی شو کولی سکتا خود جوندے سکم چی روح راکشتا دا بل مل انکار سلطولی واغستا چی روح تے وقت لے صحیح شو نو یو خروح آغا دے چی انسانی بدن تا جوان گرد یو آبین قرآن کریم جبریل امین تا روح ہوئی تنزل الملائکتو والروح چی لیلت القدر باندے روح او فرشتے نازلی جی جبریل امین تا سوئی روح روح القدس ہولی سپیرٹ نمبر درین روح ہوئی اللہ تعالی مطلق وحیدہ ہر پیغمبر تے چکمہ وحی ورکڑی داغی تسوئے روح لکہ دیدہ ینزل الملائکہ تا بر روح اللہ تعالیٰ نازلی فرشتہ وحی سرہ انہوں دیتے روح لکہ ہوئے چسو کو سر تعلق پیدا کی نو جواندیش دخلہ پنیز چسو کی ریجک کی آدھ دخلہ پنیز بانے دخلہ دیوئے مرد ہے یہ وجہ اللہ تعالیٰ کافران متعلق ہوئے امواتم غیر احیاء دا مردی جواندی مردی دا مردی جواندی مردی او سلورم قرآن تا بالفعل اللہ تعالیٰ روح ہوئے بلدائے فرمائی لی وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا دغرنگی مونگا واحی کوتاتا روح پا حکم پل نوعی روح نسا مراد دے قرآن
تو کہ دے قرآن سر چاہ تعلق پیدا کر اس سیف اللہ خان دے بتا سب عمرو کی حساب ہو قرآن سر تعلق پیدا کریں تو خدا نظر کے سرے جوان دے دے صحیح شو او فرید خان دا خو باز بعد الموت شو دیر ابو دمر شو بیا را جوان دے شو فرید خان نو بیا تعلق پیدا شو صحیح دے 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 جوان دیر عذاب دے تسنگا فرید خان آسان جوان نہ دے دا زمونږ وطنونه غریب وطنونه دی خو ډېر بابرکت وطنونه دي شیرشه سړی پکې ټول سړی چرته په کلا کې ناستې خلکو سره ګپ شپ لګوي خبرې اتر کړي بازار طرف ته لاړ شو سارا ته چکر لګو ارنبنا طرف ته نه ځو دلته چا سره ټایم نشته کښته اول ته ګوره یو سړی ګټي لس کسان خوري ټولې خوري صحیح زما یو عزیز دی په دې فرانس کې ناغه تر یو فرانسیسی لا انت یو میاش کې راکړل زمو په دا زمو په دا ځای نو اغه اغه چې بسار راوته انو د فرانس نه لندن لندن نه چې بسار راوته خدای خلک به ځای په ځای نه استه نو ځوان مو نه غف شپې لګو بیا د بډاګان په ځای نه غف شپې لګو اغه وې چې سار راوځم او د تاسو بازار ته راځم یا چرته ځو نو دا کسان په دغه بیان استوي چې لس یوړل بجې واپس راځم دین په هغه ځای نه استوي دی وی څه کوي نو ورته وی څه هم نه کوي نو ورته دی خوري ته وی دی زما او ستاره خو خوراک کوي ځکه یو بد په دغه کور کې یو کس دی چې هغه د بیا د ګټه کوي دا ټولې برکت ته او دلته ټول خلک ګټه کوي زما په خیال خوري یې څوک نه ابراهیم هغه چې الله دې برکت واچي دې زکه هغه چې ګړي قیس اب ابي خلک هغه به شنو یو بس انا هغه غریب دوم راستړی ينزل الملائكة نازل الله تعالى فرشتة بالروح القرآن صلى من أمره فحكم فضل من أمره فحكم فضل اغلام الاعجاب بالروح وحسرا من امره فحكم فالغلام الاعجاب ان يشعو كالله يغالي من عباده دفندقان اخبرنا الله تعالى يوصل سلك في يا فرشتي تحكمك دا وحي واخلا دا دا غفلاني بنده دور سوا دا وحي واخلا دا دا غفلاني او دا سلكشن دا پارا الله تعالى فرمائي زنه کانوکیشن سرمنی کوم نو ور د پاره گیدلین کوم نه خلق راو وړم نه مخکې نه پروپاګاندا کیږي نه ایڈورٹائزمنٹ کیږي چې فلانی ور باندې فلانی ته پیغام باندې ملالي صحیح هغه ته یو سره په سارا کې را رواني شپې تیاری پړق پړکی سترانګ وی هری کین وی غریب ہے بڑا کرتے خدا ور سرای نا تا پيو پړق وی نه پړق تور اوسی ورته یا موسی انی ان الله او موسی ز خدایم ته پیغمبر فرعون ته ولی خبر دین کې رال یو سړی وی غریب په غره کې ناشتی دی په غار کې ریټریټ کوي سټی ریټریټ کوي او نا صاحب ورته پرېشته راشي چې په تیار کې راځه چې ورته وګړي کې سړی په شکل ورته وي اقرا قل ولا اور دې ما انا بقارن سو تعلیم یافته نه مال سره دینه وي ته اقرا بیا ورته اقرا او بیا ورته سمو دا بعد وای او اوس ورځ دا خبر خلق ته ورسره صحیح الله تعالی فرمایي دا ما سلیکشن دی نه چاله مخکې نه ابتلا ورکوم نه چا نه پرو دخلم نه مخکې نه پبلک اپینین ګورم چې تو اخبار کی او خبر ورکه چې دخل کو ریاکشن بسې صحیح د حکومت نه چې باځه کار نه کوي نه دای داسې سو سټیټمنټ بل د تردید کی کریشن په غلط راشي دخل خلق په غوسه کی نو بل د اخبار کې څه وشي مس کوټ شوی دی وای داسې شوی مس کوټ شوی دی خبره داسې نه و داسې و ټول مس کوټ دی الله اکبر هغه مس کوټ دی ينزل الملائكة نازل الله تعالى فرشتا بروح وحي سرا من امر په حکم پر علام الاغچا باندې شاو چې الله یو غواړي من عباده د بندگانو خبرونا صحیح نو اوس ذهن کې دا راځي چې د الله تعالی سلیکشن چې د پیغمبرای د پاره پتن نشته چې څومره دولت پور سر را لېږي صحیح او څومره بنگلې پور دسیږي چې تاسو په افیشل ډیوټا باندې
صحیح موٹر بول سر رالی جی لسطا چی دا بڑی گارڈ وی او دی بی ام ڈبلیو کے وطن آستی صحیح اللہ تعالیٰ فرمائی دا دا پارا ہم دا احتمام نہیں دا دا پارا ہم دا احتمام نہیں آغریب لگی آئی یا ہم آغشان بیزے سرائی لکا سنگ چی مخ کے سرولی لیمز سرائی لکا سنگ چی مخ کے سرولی صحیح ہاں البتا اللہ تعالیٰ وردیو خبرو کی دا خبر برسی سو ان انذرو چی خلق ویرو دا اللہ دا عذاب نا اوورت دا خبر برسی انہو لا الہا چی نشت دے معبود دا لفظ الہ دیر کمپریہنسیو اور دیر انکلوسیو تصور دے اللہ تعالیٰ چی کلا دے ہوئے لا الہا خالق بالنشتہ لا الہا رب بالنشتہ لا الہا مشکل خوشا بالنشتہ لا الہا نفع بخش ذات بالکل بالنشتہ لا الہا کارساز بالنشتہ لا الہا دا عبادت مستحق بالنشتہ یا دا یو لفظ الہ چی دے ہوئے اور دا نفع دے دا غرض دے ورکا لیکن دا اللہم کلمہ دا کن نام دا توری پشکل جوڑا دا دا پشکل جوڑا دا توری پشکل جوڑا دا شکر یا توری پشکل نہیں دا چی لکھا لگا تورم دا سی گا لیکن دا توری لکھا لگا دا دیو جا عربی و شاعر میں چی ما دم تلم تضرب بلا غنقص سوا فی قول الا اللہ لست بواسنی چی دا اللہ پا تورا دے سو پوری طول ہر سنی والی و کٹکڑی دینی ترغی پوری خدا ترسی دینے شئی صحیح نمون دا اللہ دا توری گزار نکو صحیح ارضا امزان لگ لگ تغلے دے دا دے وجہ خدا ترسو نا دا دے وجہ خدا ترسو زکر دا بیرا پوری دیر شئی ترلی دی نو کدا ارضا دا اللہ پا تورا ہوا دے خدا ترور رسی ان انذرو چی ویر و مخلوق اوائی دویتا انہو لا الہ الا انا فتقون چی نشت دی معبود و نشت مشکل کشاو کاسات الا انا مگر یواز زیبا یعنی اللہ فتقونی اویرے گئی زمانا نوس اللہ تعالیٰ فرمائی چی پیغمبر ہے پارا سلیکشن دازا پخپل فحکون دیکھ ازت دیتا نگو بغل مگر دیگا گئی دیکھ ازت دیتا نگو رو چی دا سڑے سمر پاپولر دے دیکھ ازت دیتا نگو رو چی دا سڑے مالدار سورا دے دیکھ ازت دیتا نگو رو چی دے سڑی سٹیٹ سمر آئی دے سورہ زخرف سورہ زخرف نا پینزویشتہ مسئلہ پہلے زخرف بھائی آو پیدا ہم کو سلور سوا نبیدہ آیت نمبر دیرش یو دیرش دو دیرش دو دیرش شکر دے چرا رسی جی کنی دی دا عظم کڑو چی سنگ را سبق نخلاص شو زمان کو وطن کی چیلی چا غیبت کے صحیح نو یو ملگر بل مرگری تو ادا پلانے پا تختا نا چو چی سرجری والا ہوکو نو دے استا سرجری شو رکو نا زکر ایٹوم را جمع شوی دی تو تخو شو پوا خواب رسی ولما جاءهم الحق اكل چراغ دوی تا قران حق معنی سو قران حق معنی سو قران ذکر دنیا رو ټول نه حق څه دی قران دو دیش تک دیش ولما جاءهم الحق اكل چراغ دوی تا قران قالوا نو دوی هاذا سحر دا جادو دی وَإِنَّا بِي كَافِرُونَ أَمُنْغَ يَقِينًا لَدِينَ إِنْكَارْ كَوْنْكِ نو اللہ تعالیٰ فرمائی کہ قُلُمْ بَيُ رَسْ دِي مَكِي وَالَوْ يَوْ كَمِتْمِنْ کرے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ وہ اتنے سارٹیٹ کیے گئے زکمہ چھے دے گو قُلُمْ بَيُ رَسْ مَنِي وَالَوْ سَرَ كَمِتْمِنْ کرے دے چھے دا قرآن سے شہر دا جادو دے دا جادو دے او دینا با انکار کو دا با منونا چھے یو ذل یو سڑے یو بندہ قول ورکی مرگری ہے دا خبر او منونا دا مرگری اسمان تو مخی جی اور دا خبر ابا نوسان مرگری کزان ورطا ستلے کی خلق خلق ہوئی کسان ورطا نغرے کی خواہ خلق خبری منو تا تیار ذکر اگر کمیٹمنٹ ادر پائیس دے اس اللہ تعالیٰ ہوئی چلے دے کمیٹمنٹ دارے جستا پیغمبری بنے منی اس دا نور چی کلتا توئی لیونے یہ کلتا توئی شاعر یہ کلتا توئی دروشن یہ کلتا توئی فیبریکیٹر یہ کلتا سوئی کلتا سوئی دا خواست پوائنٹ سکور دی دا خواست دیتا ہوئی پوائنٹ سکور دا خواست پوائنٹ سکور دی دلی اصل پوائنٹ اگر ابتدائی دی چکتا ارسو کی دیتا منینا
وقالوا دوي وي لولا نزل علي القرآن لولا نزل هذا القرآن ولن نادل شوي دا قرآن على رجل من القريتين حزيم فيولو سلبان لد دي دو غتو خارون شكا الله تعالى قرآن نازلو او سوكي پیغمبر کو ملن دے پیغمبر کو چن بلینی رده نئے بے بزنش تا نئے باغو نشتا صحیح ہاں تش خاندانی سٹیٹس بے سکے چھے خاندانی سٹیٹس سے لئے لئے خاندان سر تعلق ساتھ صحیح پیسے اور سر سورا دی اچھے اور سر نشتی پیسے اور سر سورا دی اچھے پراپٹی سورا دا اچھے نشتا بل دتری او سو بیزی دی اگر دی غرطہ بوزی او غرق سرائی بیر وفت راولی صحیح نو اگوی بے چھے خدای سڑے پیغمبر کو دے انسانیت دے ہدایت پہ پارا نو یا خو بے دے مکی چیف عمر بن حشام چھے لیٹر نام کیو اسکار دے زبو جہل نو میں قبل دے عمر بن حشام قبل نو میں سرے عمر بن حشام وے چھے عمر بن حشام اغلے والی پیغمبری نور کورا چھے لوش سردار دے ایکسپورٹ امپورٹ بزنس لے دیر غٹ صحیح یار طائف سردار نعیم بن مسعود دے طائف چیف سو نعیم بن مسعود لیٹر نام اغا خدای ورسر بیرابانی وکرا مسلمان شی نعیم بن مسعود نو خدا یاد طائف چیف نعیم بن مسعود پیغمبر کرو یا بید مکی چیف عمر بن حشام کرو وقالوا لولا نزل هذا القران ذو يولنا نازل شهدا قران على رجل من القريتين قديم فيقول سليمان دي دو شارونا دو شارونا تو يو طائف بل مكه ما الله تعالى جواب وكيل شدي فوقوري دا نبوت زما رحمت دے زخبر رحمت پخپل اقا خورکم دا خلقونا تپوس نکو زخبر رحمت پخپل اقا خورکم دا خلقونا تپوس نکو جدا چالا ورکم او اللہ تعالیٰ وی دا کم باغ مولئی دی چی دی با ما تسڑے خیش اکلانی دا رحمت او دا نبوت ورکا اهم یقصبون رحمت ربک آیا دوی با تقسیم کے دا رحمت دا ربستا چی نبوت دے تلتے رحمت ستا ہوئی اللہ تعالیٰ وی دا دوی لگو کی چاہ چولی دی چې دا نبوت چې د خدای رحمت ته د بل دوی په خوا تقسیمیږي الله تعالی وایي ما خو د دنیا معیشت هم نه چا په خوښه نه یې تقسیم کړی په خپله خوښه یې تقسیم کړی صحیح کړي ټول خلک وایي چې بل ګیټ هغه خو پی ایچ ډی هم نه ده کړی هغه سره دومره پیسې ولیکي الله تعالی وایي دا زما خپلې فیصلې دي چې چاته تپوس نه کوم نه کوالیفیکیشن ګورم اوس کوالیفیکیشن بلا ډېر خلک کوالیفای دي غریب سره دوه وخته ډوډۍ دي صحیح لازم شیخ بھائی بلا ڈر دخر دامنی اگئی دے پیسو پیسا کتاب ہم نے پوئی گیا تمہارا ڈیر مال بول کی جو ہے میں تو کو بکرا صحیح نو پتا ہو لگے با کہ سنگ میں تاس تو کہ حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ ان اللہ قسم بینکم ارزاقکم کما قسم بینکم اخلاقکم اللہ تعالی تاسو کی رزقنا امدا سے تقسیم کر دی لکہ کردار کے در کے تقسیم کرے دے اس کم کردار سے دما دے دا اللہ تعالیٰ را کر دے دا بچہ پاکی سامل دخل نشتا دا حجی غنی کے کم کردار او اخلاق دی دا اللہ تعالیٰ ور کری دی چالے ڈھیر لوڑ اخلاق ور کری چالے میڈیم ور کری سو پست اخلاقا پیدا کر لے وہ دیکھ لے چاوس رسی اللہ تعالیٰ وی لیکن سنچی میں اخلاق تقسیم کری دی پک پلا خوخا دارانگی رزقم تقسیموں پک پلا خوخا صحیح نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی اللہ تعالیٰ فرمائی وَإِنَّ اللَّهَ يُعْطِي الدُّنْيَا لِمَنْ يُحِبُّهُ وَلِمَنْ لَا يُحِبُّهُ دنیا اور دی دولت گولڈ اور سلور اور پراپرٹی اللہ تعالیٰ آغا چالے عمر کئی چی خوخی اب آغا چالے عمر کئی جنی خوخ بلا دیر دوستان دخدا یعنی نکان خلق مالدار دی اور بلا دیر دشمنان دخدا چی خدای منی نسرہ اگر ہم مالدار دی ذکر اللہ تعالیٰ فرمائی چلتا کرائیٹیری اندانہ دی چلتا سرے رما خوخ دکھا پیسی ورکی دی دا خوخ لامور کوم نا خوخ لامور کوم وان الله يعطي الدين لمن يحبه الله تعالى وانت ايمان دين دين علم براكتس عمل داجي چالا ورکو اغه سړی مخ اي چالا ورکو دا ردي خبر دني دا سړی مخ دي صحیح اوس مونږ الله تعالى ایمان را کړل دي دي معنا دا چې خدای مونږ خوخي ته خدای مونږ خوخي الحمد لله وای صحیح الله تعالى دستړي باوجود راوس کې ته سبق تکي نورې قران تخبل کتاب دا دي معنا دا چې الله تعالى منګه خو کین ډیر خلک ایو سس نه په وخت لای کوي چرته سبا کوي دا بس یې به ګوري سوخ به ځای کوي نو پتا ولا دا چې هغه د خدای دور نه یو خلک تاسو چې خو کې دته مسجد تر اوسه قرآن ته کې نول نو الله تعالی فرمایي چې دین الله تعالی هغه چا له ورګي چې څوک خو خو وي فمن اعطي الدين فقد احبه چا ته چې خدای دین ورک پیغمبر علیه السلام فرمایي الله تعالی وایي چې تاسو ته وایي چې دا سړی زما خو دی ځکه مې دین ورک صحیح شو
نو اللہ تعالیٰ جواب ورکی چی اہم یقسمون رحمت ربک آیا دوی بتقسیم رحمت در افستا نحنو قسمنا بینہم منگا تقسیم کریم از دوی کے معیشتوں دوند دوی فی الحیات معیشتوں وسائل در رزق دوی معیشت مانا معیشت مانا وسائل در رزق منچو ورطا اکنامک سو صحیح ورطا اکنامک سو اللہ تعالیٰ وی اکنامک یا سورس آف اکانومی یا سورس آف انکم دا ما تقسیم کری دی نو سورس آف انکم پہ انسانی دنیا کی صرف بری دی دا اولی کسی فلا خانا یو توی الصلاحیہ الدماغیہ شریعت کے ورطوی الصلاحیہ الدماغیہ mental ability and capability نو mental ability and capability بنا دیر خلق اغید اللہ سو کوئی اس کار نہ کئی کسی دل سے چلے کلال چلے ٹریکٹر چلے شاول چلے نہ ایئر کنڈیشن آفس کی ناس کی بس صرف دستخط ہے سکے کاغذ بوری اور دستخط کے سکے لگا مینٹل ایبلٹی اور کیپبلٹی دا اگر اس گٹی پسب آنے دماغ صحیح اور بلا ڈر خلق لگا زمونگا میسی کا نام اگر یہ پس گٹی تو فیزیکل دیتا ہوئے القوا البدنیہ فبدنی قوتنو او بلا ډیر خلک هغه یې ګټي الوسائل الماديه څنګه انویسټمنټ کړلې څه کړي پیسې ورسره وي ان ون وی ار دی ادر هغه انویسټ کړی دي آمدن ورته را روان دي بس څلورم شی نشته بس یا بدای یا بدای یا بدای او دې کوم حکمت ده الله تعالی چې دا درې واړه یو بل ته محتاج کړی دي دا درې واړه څه کړی دي یو بل ته محتاج کړی دي چې دنیا نظام نه چلیږي اوس دا صلاحیت دماغي چې لري دا د لاس قوت نشته تو بدنی کار نہ کوئی گی لہذا غریبی میکسیکو نے تو مختص کر رہی صحیح اس کو دیا تھوڑا سا فلش شو ٹوائلٹ سچ ٹوائلٹ ہی اس کو اسا اٹومیٹک دی جو زمانہ دا تھا چہ دا ٹوائلٹ نہ ہو نو دا اگر مو تے بنگیاں وے دا دا مسیحیان دو کرسچیاں دا پاکستان کی ا اگے بڑا خدمت کو تو کہ رائے کتاب کی دانی کہ دا انسانی گندوں نے صفا گئی دے بجنت سے گیا اوکے تے ہوئی مزہ دے کر صحیح نہ زمانہ زمانه یو کس تپوس کو ودا جی واقعی انجیل کیو کدا چالی کری دی مائی دا چالی کری دی گانی سریج گیو کنی پتہ نیش دیا سبا تباشی نو لیو خشو ہی ایلی کری دی کنی دا بچا صفا کول نو یو وار دا سو شو چی پا لاہور کی دا بنگیانو دو یرطال کرو سٹرائک کرو نو جو سٹرائک کرو دری و رز بعد لاہور کی سب دبوی دو وجہ پاتی کری دی تو خلق لیو علی کی دا صحیح مڑ بیا حکومت والا بھی بن جانا تو احتیاط سوائے مطالب منظور دی پکار شروع کر صحیح داریں گے اللہ تعالیٰ انسان یو بل کا محتاج کری گی انسان نے پالتے گیا اگلا اپر ہینڈ ورک کرے اگر نہ نہ منو صحیح دیکھو تے نہ من دام واخلے دام والے دام والے دا بکو دا بکو الا تیری جی داریں گے اللہ تعالیٰ اس دفعہ صلاحیت دماغی والا سڑے کے دے لوئی انجینئر ہے صحیح اسپیس انجینئر ہے سچے دے سپیس انجینئر دے خو خپل دیواله ماچی مدارې چل ور نه ورځي چا ته اپروچ کې مکسی کنا نه تا صحیح اهم یقسمون رحمت ربک آیا دوی بتقسیم رحمت در ربستا نا نحن قسمنا بینهم تقسیم کرے دے بینهم دوی مستی معیشتو دو دوی وسائل درزت فی الحیات دنیا پر جون لدنیا کے ورفانا بعضوں فوق بعضیں درجات ادوی لمو یو بلبانے لولے درجی ورکڑی دی نوچے کم زائے سڑے مفتاج جب بلتا نوچے چاہتا مفتاج جب آگے درجہ لڑا رہا اگر دے ایفر ہو لینی تو دے اگر مفتاج جب درجہ لڑا لڑا رہا اگر ڈیمان کئی نا زبدی وی جس بانے کام رکھا اس نے مختار کے غریب دنوں سے ملالی جینا وہی خد ہوئے کہ طلب لف جانا بھلا تم نے کٹی اگر وہ ٹھیک کن دیا کو نو سلتا اگر ہیں اپر دوسرا ڈیرے پیسے دی خود یہ غریب کا نہیں شکر نو دا اگر اپر ہیں دے اللہ تعالیٰ فرمائی داریں گے تو مختلف زاویوں میں تاثریوں بلبان فوقیت لکھ کر لیں نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات او منگا پور تکڑے دیو بلبانے درجو پہ اعتبار لیتخذ بعضهم بعضا سخریا چونی سے دیو بلا تابی سخریا مانا تابی نکر بدے داغو تابی کلا غلط تابی چھے کلا غلط پیسو تا محتاج دے مدتو اسے فکار نشتا
چې زه کوم زمان مزدوري نشته صحیح او چې کله د کار ته ضرورت ته او دا غو ډیماند ډیر دی هغه ته یره سره تاغه پرې دا تعالی سو درکې و یا مال لس روپیه راکې زه بل دور درکو صحیح ورحمت ربك ارحمت دربتا خير مما يجمعون دیر بهتر دی دا هغه مال نه چې دا خلک جمع کوي نو الله تعالی فرمایي چې مال ته پرایورټی بالکل مور کول الله تعالی نه همیشه رحمت غواړه او خیر غواړه زموږ شیخ رحمه الله څوک به ورته عمره دعا به ته خو ته د هر څه لپاره صحیح خو ډېر ولي سړی نو څوک به ورته راغی نو ورته به وایي چې زما واده په دوبس نشته نو شیخ صاحب بلال صاحب الله تعالی زمون دی مرګری له خیر ورکی الله تعالی زمون دی مرګری له خیر ورکی الله تعالی زمون دی مرګری له خیر ورکی الله خیر حافظه بل سړی بلاغه یار چې دوه دمه پینځ شپک کارو شو بچی نه نشتا ای به طالبانو دی مرګری ته دعا وکړي الله تعالی زمون دی مرګری له خیر ورکی الله تعالی دی مرګری له خیر ورکی الله تعالی دی مرګری الله بل مرګره بلاغه هغه بل سوا ما ته ورځي مې رجی د خلق واړی چې تاسو هغه شی ذکر کوي چې دا دې کم واړی وی ملګری دا لیونه دی تا وی لیونه چې ما باندې دا شی ذکر کوي ما ولی جی وینه د ته پته شته نه ما ته پته شته چې دا پر واده کې خیر دې غوونه او پنځه سی بیا نه مرګری که خلی په سلور بولی که غوونه پیلی ولي کو دل نه واده خو کنه دی وجه رضا الله نه خیر غواړم چې خدای کوم څه ولا خیر نه غو ولا ورکی صحیح ده کړه ته بلا نه نو واپس پر سبق ته خلق السماوات پیدا کړی الله تعالی اسمانونه والارض او ځمکه بالحق د اظهار حق لپاره حیات خان ته پیج خلق السماوات پیدا کړی الله تعالی اسمانونه ځمکه بالحق د اظهار حق لپاره څه لپاره د اظهار حق د پاره نو اظهار حق دو طریقو سره کیږي یو د استفادې د انسان د پاره ویم د شناخت د خدای د پاره الله تعالی فرمایي دا څومره کائنات یې پیدا کړی دي یو می دره پاره پیدا کړی دي چې انسان ته استفاده وکړي ویم دې د پاره چې په دغه شینو ما او پیجنی چې په دغه شینو ما او پیجنی سورة سوار درویشتم پارا دا آیت نمبر وویش پیج سنور سو شپک پنزوس پنزر پنزوس آیت نمبر وویش وما خلقنا السماء ندی پیدا کرے مونگا آسمان والارض آزمکا